علیکم ملګرو، څنګه یو؟ امید لرم چې خبرې له مخاطبات خوشاله را ملګرو. نن د سوي ویلاګ شیر کومه د خپل علاقې د خپل کلي یو ښایسته ویلاګ چېرته ځایم مون سره اوسئ او انجوای کوئ. دا ښایسته ویلاګ ماښام ټایم دی نو شارټ ویلاګ در سره شاملوم. سن اخترو مخترو داسې ډېر ښکلی ځای دی. ماښام ځانونه چونکې شروع کېږي ټایم ورته شته یو دوه درې منټه، خو بس لږ ویلاګ به ما ستاسو سره شیر کړو، نایټ ویلاګ. نو انجوای کوئ، چېرته ځئ نو موږ سره اوسئ. انسټای وې داسې که ویلاګ مو خوښ شو بیا وای کې چې کوم چینل دی وای کې سټوډیو، دغه د ځان سره ضرور سبسکرایب کړئ، ځکه چې کله هم ښایسته نه ښایسته ویډیو جوړو اپلوډ کوو نو هغې نوټیفیکیشن د ټول نه فیره تاسو ته در رسی. صحیح دی ملګرو، نو چېرته ځئ موږ سره اوسئ. کیپ سټے اینڈ کیپ سٹے ود اس ملګرو. ټایم دی او چونکې شپه هم راغله نو بس دې سایډ ته به موږ ویل کینو لږ به ستاسو ګپې شپې ولګوو، ټوکې ټکالې افیر نیر ستاسو ښایسته خوږې خوږې خبرې د پروګرام ښکلا جوړیږي، د پروګرام ادا جوړیږي. بولی شئ چې تاسو موږ ته ښه نه ښه ښکلي نه ښکلي کمنټس کوئ، ځکه چې تاسو ښایسته کمنټس کوئ زموږ هم پرې ښایسته حوصله جوړیږي. او دغه ښایسته کمنټس ښایسته حوصلې سره سره ستاسو فیډبیک چې موږ ته راځي نو موږ خوشحالیږو. نو هیله من یم چې زموږ ویلاګ خو به تاسو لازم خوښوئ ملګرو. نو ماښام ټایم دی، بله کرکټ چې کوم دی نن یو ډېر اهم میچ و زمونږه، چونکې یو ډېر ویک ټیم سره و. خو بهرحال چې کله هم ته غرور وکړې او میچ یې زی والې نو الله به دې شرم. زمونږ کامران صاحب چې کوم دی زمونږ د ټیم کپتان دی، نو هغه چې کوم دی هغه په گیم پسې خندا کوله، مطلب پوړو باندې ته سله بالنګ کې چې ستا په ټیم کې وستا څخه سینیئر بالران دي ته په هغوی بالنګ ولې نه کې، ستاسو موجب خټیټ بالر دی په هغه بالنګ وکړه، ما خو لا ورک که په بل چا وکړه نو ته ولې لکه په خپله بالنګ نه کې چې ته په یو لوګ بالرانو باندې بالنګ کې چې هغه پچ ته بال نه شي رسولی نو ته بره داسې بالر نه ستمه کې. نو ډېر په زول ګیم یې وکړو، داسې وړه به ول که نه چې کرکټ چلی وده وخو چې خلک کرکټ داسې کوي. نو بس موږ هم په دې ویلاګ باندې خبرې د سره وکړو. ماښام ټایم دی، موږ هم بس ټاپیکونه راسه ختم شو چې بس خبرې وکړو. نو بس په دې کرکټ مې ده دغه وي چې مشر څوک نه مني دغسې به غربېږي. صحیح ده. ګرانو ملګرو، څنګه یې؟ امید لرم چې خبرې الله مخاطبات خوشحاله را. تاسو ګورئ وای کې سټوډیو، زیم عبدل صمد خان. ملګرو نن به ګپې شپې لګوو، ټوکې ټکالې به هم کوو او ورسره ورسره به ستاسو سره یو ښایسته ویلاګ شاملوم. شپه ده، ماښام ټایم دی، خو درسره به یو ښکلی شامل ویلاګ شیر کومه. صحیح ده ملګرو، نو چېرته به ځئ نه موږ سره اوسئ. او امید لرم چې ستاسو به دا ویلاګ ډېر خوښ شي. ماښامی ټایم دی، نو نایټ ویلاګ دی، دا در سره شاملومه. نو ویډیو پوره وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ ملګرو. نن چونکې کرکټ له تره ومنو سږي بمبایلو، خو هغه ټیم کې څه داسې بالران وو چې هغې باندې بالنګ نه و کول پکار، خو هغې باندې زمونږ چې کوم کیپر دی زمونږ چې کوم سکیپر دی زمونږ چې کوم کپتان دی کامران شاه، نو هغه له نه و پکار چې په هغه بالرانو یې بالنګ کلی وای. خو بهرحال په هغه یې بالنګ وکړو، د هغې له کبله موږ میچ وبایلو. یو ډېر ویک ټیم و، یو داسې ټیم و چې مړه په هغوی باندې دا یقین زمونږ نه راتو چې هغه به موږ له شکست راکړي، خو د هغوی د لاسونه موږ شکست وخوړ، موږ په میچ وبایلو. نو ډېر ښه ونه شو، ځکه چې کرکټ کې هر جیت راځي منه ما، خو بس داسې نه و پکار. کمران شاګر یو ته بالنګ په خپله کاوه، داسې وړه بول که نه
دسی وړه بول چې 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 دسې څوک خرم نه ډبی دسې وغره بول بس چې د مشر نه اوري نو دغسې ښیي اوري نو ښه د مه کوه چې سمې وړه بی چې یاد لري کرو تاسو دغه د شپې ویلاګ ګوت نایټ ویلاګ امید لرم چې خوښ شوی به مې ویلاګ هم خوښ شوی نو چینل د ځان سره سبسکرایب کړئ بل آیکن هم پریس کړئ او د لیټسټ ویډیوګانو کتلو لپاره تاسو زموږ سره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ ویزټ کړئ نیکسټ ویډیو کې بیا ملاویږو تر هغه وخت تر هغه دمې پورې تاسو وای کې سټوډیو ضرور سبسکرایب کړئ نیکسټ ویډیو کې بیا ملاویږو تر هغه دمې پورې الله پامن ټړایم بابا.